کاشکې مین نه وای. کله چې وزېږېدم نه پوهېدم چې زه به هم مین وم، خو د مور غېږ راته آرام راکوو، هوساینه یې رابښله او د ژړا ستونی یې رابندو. لوېدمه خو بیا هم په مینه نه پوهېدم. هر څه عجیبه غوندې و. مور به ښکلولم او په ملایکه غېږ کې به یې رانغاړلم، اوښکې به یې راپاکولې او خپله مړۍ به یې ماته راکوله. اوس پوهېږم چې مور مې څومره مینه راکړې ده. هغه شپې مې سترګو ته درېږي چې زما به تبه وه. مور به مې ټوله شپه په غېږ کې زنګولم او تر ګهیځه به مې یوازې همدا اورېدل: اللهو للو للو. ځوانکی شوم چې په هېواد مې مینه راغله. څه به مې نشو کولی، خو پټ به مې په زړه کې ژړل. د اور میرګان به پکې بل و. پوهېږې دا خبیث میرګان تر اوسه لمبې وهي، لا پراخېږي او لا مستېږي. په همدې ډول ژوند روان دی چې ژوند ته مې یوه ناڅاپه یوه ګلورینه، ګلجبینه، تکه سپینه، خو بېدینه حوره راننوته. دراز شو، د زړه کلا یې را در په در کړه. هر یو لید یې زما د زړه د پاچاهۍ واکمني را کموله. د مخ نور یې زما کلا را تیاره کوله. شونډه یې زما د زړه د کندهار انارو باندې سل کاله وچکالي راوسته. ویې ځپل، داسې وچ کړل چې بیا به ګریوان ته سر ټیټ نه کړي. سترګو یې توپان راوسته. څه چې د زړه په پاچاهۍ کې لا پاتې وو هغه یې هم پوپناه کړل. پوه شوم چې د زړه واکمني مې د لاسه وتلې ده. زه اوس هغه د زړه پاچا نه وم چې لښکرې به مې په لکونو او ګودرونو وروستلې. اوس زه د خپلې پاچاهۍ درویزګر یم. خیراتونه او درویزې ټولم. ګرځم د زړه د کلا په کنډوالو کې د چا لیدو ته کلونه تېروم او د زړه مې دا خبره ووځي: انګیزه مې ورکه شوې د غزل وه، انګیزه مې ورکه شوې د غزل وه، اندېښنه د ژوندانه را سره مل وه. یو ناڅاپه د خمارو سترګو لید و، د غزل په نشه یي جذبه تولید و. اوس مې نو د زړه او ژوند مهار د دغې یرغلګرې لاس ته لوېدلی. که یې رحم وکړ چې واکمني مې بېرته راکړي او یا همدا واکمني سره شریکه کړي.